نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم د ټول ناول په پندال کې ناس زما سپینګرو مشرانو همزولو ځوانانو شازلمو ټولو ته په جمع باندې السلام علیکم ګرانو ملګرو وی وخت باغیم د خود سر سره مې وجنګوه وخت باغیم د خود سر سره مې وجنګوه او چرته کې سم د زورور سره مې وجنګوه ماله د خپل مفاهمت پالیسی مرا کوه پښتون زلمی یم چرته د غر سره مې وجنګوه ګرانو ملګرو موخه چونکې زموږ د پښتنو یو ثقافتي لوبه ده زه بالخصوص دا بونیر سره تعلق لرونکي تمام سلارزو تا سلام پیش کوم چې دوی د کراچۍ په دې سیمه باندې خپل دا ثقافتي لوبه ژوندۍ ساتلې ده دا زمونږ د پښتنو دپاره ډیر د فخر خبره ده ملګرو چې کم قومونه خپل کلتور ژوندۍ ساتي کم قومونه خپل رواجونه ژوندۍ ساتي کم قومونه چې خپل شهیدان یاد ساتي نو دا قومونه همیشه ټول دنیا یاد وی او دا قومونه همیشه ترقی کوي نو زه د بونیر سره تعلق لرونکي زمنګا سلارزو ته یو ځل بیا سور سلام پیش کوم چونکی ملګرو تاسو ته معلومه ده چې زمنګا تعلق د بابا د کاروان سره د عوامي نېشنل پارټي سره تعلق ته چې چرته خامخا زو سیاسي خلک یو یو دوه خبره لازمی د سیاست په حواله سره کوو ګرانو ملګرو تاسو ته معلومه ده چې نن سبا چې کوم حالات روان دي او کومه مهنګایي روانه ده په دې ملک کې نو د قوم خو د تبدیلۍ په حواله سره دې خلکو له ووټ ورکړی وو چې یاره دوی به په دې ملک کې تبدیلي راولي او دوی به په دې ملک کې یو نوی پاکستان جوړ کړي خو دا خلک چونکې ساده وو زموږ په شان دي زموږ د پښتانه وروڼه چې دي دا ډېر سادهګان خلک دي دوی په پښتونخوا کې اول په دې باندې بروسه ورکړله او دا پښتونخوا د بعد د بروسې نه بعد بیا په پوره ملک کې خلکو بروسه وکړه چې یاره دوی به په سنه سره طریقه باندې تبدیلي راولي په هغه تبدیلۍ کې دا خلک ناکامه شو او تاسو ته معلومه ده چې نن سبا ډیره زیاته مهنګایي ده اوړه کم ځای ته ورسېدل چینی غوړي دال دا چې کوم دی نو کم ځای ته ورسېدل او د فروټو خو نوم چې کوم دی نو زمونږ غریب سړی نشي اغستلی او بالخصوص یو مزدورکاره سړی نو خو د دې شي نوم نشي اغستلی د روژې با برکته میاشته په نورو ملکونو کې چې د روژې میاشت شروع شي نو ریټونه ښکته راوغورځېږي د روژې احترام کوي مسلمانان دا چونکې اسلامي جمهوریت پاکستان دی واحد داسې ملک دی چې کله د روژې میاشت شروع شي نو ریټونه په اسمانو کېږي او دوی ته سیزن ویلی شي چې بھائی دا خو زموږ سیزن دی نو دې دپاره موږ ډېر افسوس کوو چې یاره مطلب دا ډېر افسوس مقام دی ګرانو مشرانو تاسو ته معلومه ده چې په تېر وخت کې عوامي نېشنل پارټۍ په 50 کالو کې چې کم ترقیاتي کارونه کړي وو د هغه ترقیاتي کارونو نه بعد نن په 15 کاله تېر شول او د 15 کالو نه بعد شپږم کال بیا روان دی دا تحریک انصاف حکومت دی یو ایټه پکې نه دی خودل شوی ترقیاتی کارونه بالکل بند شوی دی دا د افسوس المیه ده زه به ټولو مشرانو ته شازلمو ته پښتنو ته ټولو ته درخواست کوم چې خپل د پښتون قام مشران دی وپیژني خپل پښتانه دی وپیژني ځکه چې پښتون همیشه د پښتو په بقا کې په کار راځي ګوره خبر داسې ده چې ملګرو هر قومونه چې دی خپل د قوم خیال ساتي تاسو ګورئ نن په کراچۍ کې ترقی ده نو د سندیان حکومت راغلی دی هغه خپل دی سند له ترقی ورکړی ده که پنجاب نن په خوشحاله دی نو په پنجاب د پنجاب خلکو نواز شریف شو یا د نور پنجابیان حکومت راغلی دی د دوی ملک نن خوشحاله دی نو دغه شانتي چې موږ خپل دی پښتنو له موقع ورکو نو ان شاء الله ولزي زمونږ سیمه به ترقی کوي چونکې تاسو یو ځلې په عوامي نشر پټۍ باندې مشرانو پښتنو بروسه کړې وه هغه 50 کالو کې دننه ځین چې په پښتونخوا کې په پېښور کې یو یونیورسيټي او پېښور یونیورسيټي او نن الحمدلله دوه یونیورسيټیان دي د عوامي نشر پټۍ په 15 کالو کې دوه یونیورسيټیان جوړ شولې او بشمار کالجونه جوړ شول دا شاندې سکولونه جوړ شول د تعلیم په حواله شو د صحت په حواله شو نو څومره کار چې د پښتونو پښتون قام د پر عوامي نشر پټۍ کړه ده شاید چې بلی پټۍ کړي زه اله لرم چې راتلونکي وخت کې به ان شاء الله ول عزیز تاسو د پښتونو د پټۍ د عوامي نشر پټۍ سره مرسته کوي چې دا مخ په وړاندې تاسو د قام د پر زموږ د قام د پر کارونو کې او بیا د نن د نننې پروګرام په حواله سره زه ټولو مشرانو شکریا ادا کوم خاص کر چې کوم دی نو موږ محمد زیب بیرا وختلی وو
دلته کې هغه موږ له بلنه راکړې چې دا شانتي یو مخه ټورنمنت هم تاسو کې نو پتا چې یاره سو په دې کالا بوټ کې نن مخه ده اکثر زمونږ په دې علاقې باندې مخه یې نو موږ پکې خامخا شرکت کوو دي دغه ته سردار به ته پته ده چې کوم پروګرام مې نو موږ پکې بالخصوص شرکت کوو ځکه چې زمونږ د ثقافت سره تعلق ده او څومره چې موږ عوامي شر پارټۍ د ثقافت انټروډوس کوو شاید چې کوم یو بل یو پارټي چې هغې خپل دا کلتور انټروډوس کوي موږ هر هغه پروګرام کې شرکت کوو چې کوم د پښتون قوم دپاره بالخصوصي او یو ثقافتي لوبی او زما سره سټیج مایناس د عوامي نېشنل پارټۍ د ضلع شر کی سوري د زړې سبزی منډۍ سابقه جنرل سیکرټري او د موجوده مجلس عامله ممبر هم دی سینئر رہنما رشید یوسفزئی صاحب هم زما سره ناست دی او زما سره کلچر سیکرټری سلطان عبدالی هم راغلی دی اور د این وائی یو نیشنل یوتھ آرگنائزیشن رہنما چې کم دی نو زما سره ناست دی نعمت خان یوسفزئی ز تاسو ډیره ډیره مننه ډیره شکریا ادا کوم او د دې پروګرام په حواله سره د رشید یوسفزئی طرف نه لس زر روپو تاسو لپاره اعلان کول غواړم ډیره مهرباني ډیره مننه الله مو بات کړه دا زمنګا عظیم شاه ترمذی صاحب چې دا بالکل زمنګ تکمه